او ځکه یو قصه به ته ذکر کړم ذهن ته مې راغله دا یو مشهوره قصه ده او ما یو ځای کې کتلې وه یو وخت کې مخکینی خبره د پخوانۍ د دې انګریزانو په دې ملکونو کې چېرته د دوو ملکونو فوټبال میچ و نو دغه میچ په دې دوران کې د موسم دومره خراب شوی دی چې دا کیلاډیان یو بل ته نه ښکارېدو یعنې داسې حالات جوړ شوي زموږ په دې علاقو کې بعضو ځایونو کې کله ناکله موسم داسې شي هغه لړه غونته کې راشي نو بلکل دا کیلاډیان یو بل ته نه ښکاري دا ډېره ښکلې قصه ده چې سړی بې لږ سوچ وکړي نو فایده ورکوي سړي له او دا حقیقي قصه ده نو دا نه ښکارېدو دا کیلاډیان یو بل ته نو هغه ټیم کې چې کوم ریفري د میچ هغه میچ ودرو چې بې دا نه کېږي او خبره ختمه شوه خو شور ډېر نو د دې یو ټیم دا کوم ګول کیپر چې دا چې بال راټینګوي به ګول کې ولاړي ده دا شپېلې نه دی اورېدلی دا شپېلې نه دی اورېدلی ځکه د خلکو شور هم دی او خلک هم نه ښکاري کیلاډیان ټول چلي او دغه ګول کیپر په خپل ګول کې ولاړ دی په دې دغه کې ولاړ دی چې زمونږ کسان تکړه دي مخکې لګیا دي د اوسه پورې بال دلته نه راځي هغوی تکړه دي یعنې بال لا دې خوا نه دی راغلی 10 منټو پورې ولاړ دی بیا چې واپس راغلی د هغه مشهوره مقوله بیا څه مشهوره شو وی ما وی چې مخکې کسان شتي دیوال دی دې خوا ما ته څوک نه راپرېږدي کسه او بال دې خوا راځي نو هغو چې زه خبر شم ټولو زه په میدان یوازې پرېښودی او چې کله موسم برابر شو سړی غریب یوازې ولاړ کسان چې شوته دي نو ما ته خو یې سره ویلي چې مونږ ځو زه خو دلته ولاړ یم زه خو د هغوی شاته ولاړ یم یعنې د چا شاته ولاړ یم څوک دي زموږ سره ژوند کې هم ګورئ دغه شان کېږي کله ناکله مونږ کله په بعضو باندې دوکه شو مړی د الله نه بعد هغه رور مې دی او تره مې دی او ملګري او دا څومره ډېر دي او دا ګورې نه سخته راشي غریب بیا څه شي یوازې پاتې شي داسې به شوي که نه به یې شوي بلکې زه خو دې یم چې اکثر داسې کېږي د سړي امیدونه ډېري او چې کله د کار وخت راشي نو بیا ورته څوک میلاو نه شي هسې دا قصه مې ذهن ته راغله هسې فایدهمنه غونته کېده کله ناکله سړی په دې دوکه کې چې یعنې زما نه مخکې څوک دي زه د چا شاته یم او چې وخت راشي خبر شي چې زه چا شاته ولاړ یم هغه د روپۍ سړی او زه پرېښودم یوازې او تللی دی